ګران کتونکو دې وخت کې مونږ په نیازی اړه کې موجود یو چې کوم پبلک ترانسپورټ خیبر پختونخوا ګورنمنت اعلان وکړو چې دا د کلوشي خو د دې نه باوجود هم چې کوم د اړې زیاتره مالکان دي نو هغې د پردیس ایس او پیز وغیره کوم لاګو کړي دي نو هغې باندې د دې اتفاقي رای نه ده نو د دې د باره کې چې کوم د اړې دلته کې مونږ سره منشیان موجود دي یا مالکان مونږ سره موجود دي هغې سره خبرې هم کوو او چې کوم د دې ځې سورلۍ هم دي چې کوم ګاډیو کې سفر کوي د هغې نه هم د دې باره کې معلومات کوو چې دوی څه تاثرات دي ایس او پیز باره کې هم معلومات کوو چې دوی د څه حفاظتي تدابیر ورسره کړي دي او بل چې کوم دوی په دې سورلو په وجه باندې کوم اتفاق نه کوي د دې وجه څه ده السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورور چې کوم دلته کې دي ګورنمنټ د ایس او پیز وغیرہ کوم لاګو کړي دي نو دې باندې تاسو کوم هدف پورې عمل شوی دی اړې مالکانو وغیرہ یا تاسو کوم منشیان دي او چې کوم ډرایور دي او دې سره سره چې کوم دي موږ اورېدلې چې کوم دي هرتال وغیرہ کړي دي نو د دې څه وجه ده د دې سورلو څه مسایل وغیرہ دي کنه دا تاسو ګډ وغیرہ مسله ده مننه تاسو شکریا خبره ده سره جی د ګورنمنټ چې کوم ایس او پیز لاګو کړي دي هغه مالې کومه عمل کوو او خبردار چې دی وی چې الریډی تاسو 20-30% پېټرول لګ شوې یا کرن تاسو کوم کوي او باقي دا 22 سیټر 42 سیټر ګاډي 21 کسان بکی نه وي دا دواړه بالکل ناممکن ده زموږ دا 14-15 سیټر ګاډي دی چې وو کسان بوړي کرن تاسو کوم کوي کسان هم کم کوي نو دا ډېر بيخي ناممکن ده نور چې کوم اډي والا زموږ کم زغدي فاز اقدامات سوشل ډیسټنس هغه ټول باندې عمل درنمد کوو سینټایزر یو ګاډي کې پروت دی موږ خپل حفاظت کوو د خپل ځانم کوو او ګورنمنټ تاسو سره درخواست ده تاسو ورته څه ویل غواړئ چې یا دا نور څه ایس او پیز وغیرہ یا کیمرا شي یا د څه طریقې کار دی پارکور په خدا سر په کار دی چې کم اس کم خدا فعل حل کړي ګورنمنټ خو دا موټر وی ټیکس خالي معاف کیږي چې دا یار تاسو لاکډاون دی او دا غیر تاسو دغه سره بس فری ځای راځي نو 700-800 روپۍ موږ ګورنمنټ حال داخلي د الریډي د مومای ټوکن ټیکس آر یو شی شارټ شوی دی دا چې زموږ کله اوپن کیږي نو دا به حقیقي نومله دومره کې جمله کچ کم کسان دي ماغه دي کرے ماغه سیمو ساتي موږ دي ریلیف پیکیج د ډرایور اون لوور کی چا سره چل ٹی وی پی ایس وی لیسنس ته هغه له خوري فوري تور باندې هغه امداد پیکیج اعلانو کی ټول پاکستان کې ایل ٹی وی پی ایس وی لیسنس چا سره دي هغه بے روزګار دي هغه نه غاړې وشلول نه هغه دي اړي کولې شي نه هغه بل کار کولې شي نو ډیر غټ مسایل دي ټول د ګورنمنټ طرف نه سپ پیکیجز وغیرہ تاسو نور سره مرګریا سره ډرایور زپاره شوی دی لازم نه کنه مو هم دا مطالبه ده چې چا کم ډرایور سره ال ٹی وی پی ایس وی لیسنس هغه کمرشل ډرایور دی هغه دی فوري هغه د پیکیج اعلان شي اډو والا هم ټیکسونه پیراغلی دي بلونه پیراغلی ده 15 روپۍ دی هم پرابلم کړي نو ایس ریلیف پیکیج تر اوسه نه دی موږ سره موجود کوم داړي مونشي دی ایسره هم دی باره کې خبره کوم السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر جی کوم د ایس او پیز وغیرہ دی لاګو کړی دی دلته کې دا اډو د پاره د ډریورانو د پاره سورلو د پاره او بیا دی سنگ موږ د مرګري هم خبر وکړ چې کوم دا سیټونه دی کې ډیسټنس وغیرہ راوستل او کریا هم کوم شو نو دی باره کې تاسو څه وایي جی موږ ته خو چې حکومت پاکستان سویل دی چیر بھائی دا ستاسو دا ڈرائیور دا پارا یا دا کسٹمر دا پارا چکم سا فیسلٹی دا نو آغاز منگا مالکانا نو راوڑی دی و منگ تعدل ترا کردی دی منگا ورکڑی دی خوز منگا نن صرف واحد دا ایبٹابا سرویس شروع شو دا منگا نو ٹول سرویسو نا بندی لا او باقی دا منگا کسٹمر لچکم دے ماسم ورکو منگا والا چکم آغا دا لازون دا سنی آغم والا ورکو او منگ چسی فیسلٹی منگ تنیکانو را کردی منگا آغا اغیل ورکو دا دین علاوه کوم دا ګورنمنټ ته زموږ د خبر پتونخوا ګورنمنټ زموږ کوم مشران دي وزیران دي هغه د تاسو سره درخواست کول غواړي یا د تاسو سره تاسو ورته ویل غواړي چې تاسو په سہولت وغیرہ درکې مونږ د کی پی کی ګورنمنټ ته دا یو ریکوست کو چې یاره زموږ خو ډیر زیاته غریبین نه را خو عجزیم خټه را ده پدې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عجزی فخر کړی کنه په بهر حال مونږ بیا هم دې ته داری یو ریکویسټ کوو چې زمونږ د ډرایورانو ته مونږ سره پیسې ډرایوران دلته شته مونږ سره ال ٹی وی شته مونږ سره چې کوم کم از کم چې مونږ ته څه یو فیسلټي راکړي مونږ ته د قاعدې دا د موټر وی د ټول پلاتې دا دغې دې کې را سره له کوپریشن وکړي یا زمونږ ډرایورانو سره چې کوم دی دا نه سورلی شته دا دی او مغه سوالو ته زمونږ دا ګاډي ولاړ دي ما نن دا د پسلور سوالو د بټابت غاړه وته وجه سره چې ما ولې فیسلټي ورکړې دلته کسٹمر لا نو چې کسٹمر لا مونږ فیسلټي ورکو نو مهرباني د ګورنمنټ مونږ سره دا کوي چې مونږ سره خو سب پکې هیلپ وکړي کرا اگر کو ته نسی وتا سو دا وکړه چې کم د اډې کم مونشان دی ډرایوران دی یا دې سره سره سومره دی مالکان دی دا غي ټولم دغه یو خبره کوي چې کم سہولت د ګورنمنټ د ایس او پیز باندې شوی دی هغه باندې عمل کوي خو یا غو دې کریا دی چې ما غو ساتي چې کم
کم موجودن دا او یا چې کم د ټول پلازې چې کم دی ټیکس وغیرہ ورکې هغه دی معاف کړی شي. کیمرامین اختر منیر سره محمد سیل عالم، این این نیوز، پشاور.